بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن دوستانو بیا هم خراغ لاس نن غواړم تاسو ته په جیمیل کې په لیبل مینجمنت باندې کار وکم. لیبل مینجمنت نه مطلب دا د زما چې تاسو څنګه کولی شئ په جیمیل کې مختلف فولډر جوړ کړئ او چې دغه فولډر په طریق تاسو کولی شئ خپل ایمیلونه مدیریت کړئ. نو د دې دپاره مونږ د لیبل مینجمنت څخه استفاده کوو. که تاسو پام کړئ زیاتره اداراتو کې یو ډیپارټمنټ دی په نوم د آرشیف. هغه آرشیف د دې دپاره استعمالیږي چې د دې ادارې اسنادونه منظم ترتیب و تنظیم کړي. که 5 کاله بعد یا 6 کاله بعد یو رئیس یا یو کارمن د یو بل کارمن په باره کې معلومات غواړي یا وایي چې ما ته د ریاست مالی د دغه کارمن د 5 کاله مخکې قرارداد د دې میاشتې ما ته وباسي، نو هغه د آرشیف کارمن ډېر په اسانۍ سره کولی شي دغه هغه کارمن معلومات د دې رئیس ته یا دغه کم کس چې مسؤول دی ته وړاندې کړي. نو په همدې شکل باندې مونږ سره په کمپیوټر کې دغه موضوع شته ده. کمپیوټر کې تاسو پام کړئ دا فولډر د همدې مطلب دپاره استعمالیږي چې تاسو خپل فایلونه مدیریت کړئ. نو په کمپیوټر کې مونږ خپل فایلونه د فولډر په واسطه باندې مدیریت کوو، مګم په ایمیل کې مونږ خپل ایمیلونه د لیبل په واسطه باندې مدیریت کوو. نو زه یو ساده خو مثال تاسو ته دلته په کمپیوټر کې کار کوم د فول د فایل مینجمنت یوزینګ فولډرز دې باندې تاسو ته کار کوم. بیا هماغسې پریکټیکل زم زه جیمیل ته په جیمیل کې تاسو ته په دې موضوع باندې څه کار کوم. فاز مثال زه کابل پوهنتون نه فارغه شوی یم. 4 کاله مونږ کابل پوهنتون کې سبق ویلی دی او زه غواړم چې د کابل پوهنتون د هر کال دا کم مضامین چې مونږ ویلي دي هر سبجیکټ چې مونږ ویلی دی دغه چپټر چې دی مثلا هغې د منظم فولډر جوړ کړم او په هغې کې دا منظم ځان سره وساتم. کاینده کې ما نه څوک دغه چپټر غواړي ما ته ووایي چې د مام سیمپای ما ته ووایي چې د زمونږ د دورې د دریم کال د آخري سمستر چپټر که ما ته راکړي یا د دویم کال د دویم کال د اول سمستر چپټر که ماته راکړي. نو که چیرې دا ما د فولډر په واسطه باندې مینج کړي نو ډېر په اسانۍ سره زه دا کار کولی شم چې هغه دغه مربوطه ضرورت والا فایل ته ورکړم. او که مې نه یې کړی نو ډېره په مشکله به هغه زه خپل په کمپیوټر کې پیدا کوم. نو زه څه کار کوم، راځم تاسو ته پریکټیکل په دې باندې دلته څه کار کوم. راځم رایټ کلیک مې کلیک وکړه، نیو ته لاړم، یو فولډر مې واخیسته، ومې لیکه چې مای کابل یونیورسټي کابل یونیورسٹی لیکچر نوٹس 4 ایئر لیکچر نوٹس مائی کابل یونیورسٹی 4 ایئرس لیکچر نوٹس. دا مې یو عموماً فولډر جوړ کړو. دا فولډر ډبل کلک کوم، خلاصوم او په دې فولډر کې زه رائټ کلک کوم، نیو فولډر جوړوم. نیو فولډر ته لیکم 1st year لیکچر نوٹس، دا اول کال زمونږ د لیکچر نوٹ. او بیا زه ډبل کلک کوم، دې کې دو فولډر نوٹ جوړوم. رائټ کلک مې وکړه، نیو فولډر مې انتخاب کو، لیکم چې 1st semester لیکچر نوٹ. او بیا زه رائټ کلک کوم، نیو انتخابوم، فولډر اخلم. دا فولډر مونږ په شارټ کټ کې باندې جوړولی شو، کنټرول شفټ ان باندې کلک کوو مونږ د نیو فولډر راوړي. خو زه په دې خاطر باندې تاسو ته د شارټ کټ نه استفاده نه کوم چې تاسو دا صحیح لږ ذره په اسانۍ زده کړئ. نیو فولډر مې واغسته، لیکم چې 2nd semester لیکچر نوټس، دا مې ولیکو. باک لاړم دغسې چې ما 1st year ولیکو، 3 کاله نور ماته پکار ده. زه څه کوم، جوړول لږ ذره وخت نیسي، دغه باندې رایټ کلک کوم، دا فولډر کاپی کوم او دلته رایټ کلک پیسټ، یو مې پیسټ کو، بیا پیسټ بل مې پیسټ کو، بیا رایټ کلک پیسټ بل مې پیسټ کو. د دې په هر یو کې مونږ سره هغه 1st semester او 2nd semester شته دی، نو په دې خاطر ضرورت نه احساس کیږي چې مونږ بیا هغه 1st semester او 2nd semester سره جوړ کړو. نو زه په دې باندې مې رایټ کلک رینیم انتخاب کړ، یاد کیبورډ نه F2 کلک کوم. راغلم اول مې دا کاپی ختم کړه ترینه، او بیا لاړم هوم ته. هوم کې د 1st په ځای مې ولیکو 2nd، 2ND یعنی 2ND معنی 2nd. او بیا راغلم دی بل ته، دام دغه سیتل ته سره زم لیکم 3RD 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 year لیکچر نوٹ، او دام مې سره پاک انټر مې کلک. همدارنګه راځم دلته دام رینیم کوم، لیکم کې لیکم چې 4th year لیکچر نوٹ، یا ایئر 4 ایئر 1 ایئر 2 ایئر 3 دسم کولی شي. نو هغه نه وروسته مې انټر باندې کلک کړ
چې انټر باندې وکړئ اوس تاسو وګورئ ما سره د هر یو کال مسامین چې دي ما سره شته دلته فرض مثال زما یو صنفی ماته وایي چې یاره وروره ته ماته د دې دریم کال د اول سمستر دغه مضامین که ماته راکړې دا چپټر زه مطالعه کوم یا ما سره نشته دي نو زه څه کوم لازم دی فولډر باندې ډبل کلیک کوم دې باندې مې چې کلیک کړه زم ترډ ایر ته ترډ ایر کې که اول سمستر غوښتی اول سمستر ته زه هغه مضمون ورته ورکوم او که دویم سمستر غوښتی دویم سمستر دو د فایل مینجمنت یوزینګ فولډرز اوس همدا کار موږ څنګه کولی شو په جیمیل کې وکړو چې مثلا که تاسو پام کړئ زیاتره ځایونو کې چې تاسو بیرون د افغانستان یا په افغانستان کې همداسې دي تاسو خپل لیسانس یا ماستري درسونه وایي تاسو ته ستاسو حاضري ستاسو هغه مضامین چې تاسو ته درس راکوي لیکچر نوټ تقسیم اوقات ټول په ایمیل لیږي نو مجبور یې هغه ځان سره مینج کړي په ایمیل کې نو د مینج کولو دپاره موږ څه کوو د جیمیل څخه د جیمیل د لیبل څخه استفاده کوو نو زه راځم دلته دغه ایمیل زه خپل خلاصوم چې دی کې ما هیڅ لیبل نه دی استعمال کړی دا ځکه نه خلاصوم چې دی کې ما خپله مختلف لیبل استعمال کړي نو زه راځم په دې کلیک کوم چې په دې مې کلیک کړو دا ایمیل زه خلاصوم پاسورډ ته لیکم تاسو وګورئ پاسورډ مې ته ولیکو زه خپل ایمیل ته داخل شوم اوس دلته که تاسو وګورئ موږ سره هیڅ لیبل دلته نشته دی متوجه یاستئ مانه چې لیبل یې لیکلی دی لیبلس او کریټ نیو لیبل نو زه څه کوم کریټ نیو لیبل باندې کلیک کوم تر څو یو لیبل جوړ کړم راځم لیکم چې لیکم لیبل ته نوم ورکوم مای کابل یونیورسټي فور ایئرس لیکچر نوټس او هغه نه وروسته کریټ باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ دلته ما سره یو لیبل جوړ شو په دغه بره قسمت کې د ډراف نه لاندې او دغه نوم دی مای کابل یونیورسټي فور ایئر لیکچر نوٹس زه بیا راځم بل لیبل جوړوم کریئیټ نیو لیبل باندې مې کلیک وکړو او دلته راځم زه ورته چې یو بل لیبل جوړوم ترې کوم چې ون ایس ٹی یعنی فرسٹ ایئر لیکچر نوٹس او دا څه کوم نیسٹ لیبل انڈر کابل یونیورسٹی فور ایئرس لیکچر نوٹ زه وایم چې یاره دا فولډر چې ماته جوړی دا لیبل چې جوړی دا لاندې د دې لیبل راوړه یعنی دا د دې سب فولډر دی او دا چې دی مین فولډر دی یا مین لیبل دی کریئیټ باندې مې کلیک وکړو اوس وګورئ تاسو په دې ځای کې ما سره د کابل یونیورسټي فور ایئرس لیکچر نوټ کې ما سره بل فرسٹ ایئر لیکچر نوټ لیبل جوړ شو په همدې شکل باندې زه راځم بیا لیکم ورته چې سیکنډ دوه انډي یا ټو انډي سیکنډ ایئر لیکچر نوټ بل فولډر جوړوم لیکچر نوټس او دا نیسټ کوم انډر چی under my kabul university 4 years lecture note da amdarangi bal level jodoma likama third year lecture notes aw da next koma under de de bia create tawema amdarangi zarazam bal level jodom likam che fourth year lecture ya years lecture note sai shwa aw da next koma under chi under da کریئیټ مې کلیک اوس تاسو وګورئ ما سره یو لیبل جوړ شوی کابل یونیورسټي فور ایئر لیکچر نوټ دی کې د هر کال لیکچر نوټ جدا جدا معلوم دی اوس راځم د دې هر یو لاندې دوه دانې سب فولډر لیبل جوړوم چې فرسٹ سیمسټر او سیکنډ سیمسټر نو راغلم بیا لاندې کریئیټ لیبل ته زه ورته چې فرسٹ سیمسټر لیکچر یا تنا فرسٹ سیمسټر لیکم صحیح شو یا لیکچر نوٹ ہم سر کے فرق نہ کہی لیکچر نوٹس میں تو لکھو اور داؤ ٹائم جی نیسٹڈ کا انڈر چیش ہے انڈر فرسٹ ایئر صحیح ہوا اور بیا مرتا کریٹ مرتا ویلی پام دی شکل باندھے زبیر اعظم کریٹ لیبل اور توائے مچے بل لیبل چوڑو ما چیش ہے دلتا دا فرسٹ پسے باندھے سیکنڈ لکھے مرتا ہم سیکنڈ سیمسٹر لیکچر نوٹ اور دا نیسٹڈ کو ما انڈر فرسٹ ایئر کریئیټ باندې کلیک کړئ تاسو څه ګورئ ما سره اول مین فولډر جوړ شوی دی کابل یونیورسټي فور ایئرس لیکچر نوټ بیا فرسٹ ایئر کې ما سره دوه سمستر دی همدارنګه دی نور تاسو کوم بیا راځم کریئیټ لیبل باندې کلیک کوم فرسٹ سمستر لیکچر نوټ او دا نیسټ کوم انډر سیکنډ ایئر او بیا کریئیټ ته وایم همدارنګه بل جوړوم او دې ته لیکم په ځای د فرسٹ سیکنډ لیکم او دا نیسټ کوم انډر سیکنډ او کریئیټ باندې کلیک کوم په همدې شکل باندې بیا ځل ته راغلم بل جوړوم فرسٹ او دا نیسټ کوم انډر ترډ او بیا کریئیټ کوم او همدارنګه بیا زه کریئیټ ته وایم بل لیکم سیکنډ
third first نه لیکم second او دا نه سټیټ کوم under third نو په همدې شکل باندې راځو اخري کال ته کریډ باندې کلک کوم ورته چې ما ته فرست ایئر په کار دی او دا په فورت ایئر کې فرست سیمستر سوری فرست سیمستر په کار دی فورت ایئر لیکچر نو فرست سیمستر او دا د دې نه سټیټ کوم او په همدې شکل باندې یو اخري بل پاتې موږ سره چې د ته زنوم ورکوم سیکنډ سیمستر او نستډ انډر فورت ایئر اوس تاسو وګورئ موږ سره دلته څومره ښایسته لیبل جوړ شو دا زه څه کوم لاندې راوړم دی ځینه لاندې مې راوسه وګورئ ما سره اول عمومي فولډر دی په نوم د کامای کابل یونیورسټي لیکچر نوټ بیا په دې کې فرست ایئر دی دوه سیمستر دی بیا په دویم کال کې هم دوه سیمستر دی اوس زه څه کوم زه راځم دلته زه د خپل اوټلوک ایمیل خلاصوم دې ځینه یو ایمیل لیږم فرض مثال دوه درې ایمیل لیږم دوه درې ایمیل هم زمان لیږم همدغه خپل دی ایمیل ته او دې کې فرض مثال همداسې یو خالي چی شی اټچ کوم دلته راغلم نیو مې واغستو ایمیل چاته لیږي ورته آی صاحبزاده ایٹ جی میل ڈاٹ کام دې ته ایمیل لیږم ها او سی سی او بی سی سی کی چینل لیکم فقط لیکم چې یونیورسٹی ہاں لیکن چھ فرسٹ سمیسٹر لیکچر نوٹ اے دام نو مرتا ورک او دلتا صرف لکھما ڈیئر اسلام اٹیچڈ پلیز کائنڈلی ہیو فرسٹ سمیسٹر لیکچر نوٹس او دلتا نسی او سادے او شی او فائل اٹیچ کومر سر فرض مثال زل تراغ لما ما دلتا یو کور لیٹر دی دام سر اٹیچ او دا څه چل مې وکړو زه دغه لیکل تیار کاپی کوم چې بیا ضرورت کېږي سینډ مې کلیک دا ایمیل دې کس ته لاړو بیا راځم زما ایمیل ته وتلی بل ایمیل لیږم دغه آی صاحبزاده ایٹ جی میل ڈاٹ کام ته او لیکم چې دلته لیکم چې دا زمونږ فرسٹ سیمسٹر نه دی صرف لیکم تم چې دا زمونږ سیکنډ سیمسٹر دی سیکنډ سیمسٹر لیکچر نوٹس پکې او دلته بیا ما ټچ کوم پکې هماغه مې ټچ کو او دغه نرسته سینډ باندې مې کلیک دا ایمیل مې لاړه همدا اوس بل ایمیل جوړوم لیکم چې آی صاحب ساده دلته بیا مې هغه ټیکس واغستو سوری دلته لیکم فرسٹ سیمسٹر لیکچر نوٹ آف فورتھ ایئرس یا ایئر فورتھ نو دلته بیا لیکم چې ډیئر اسلام صحیح شوه اٹاچ پلیز کائنڈلی ہیو سیمسٹر نوٹس فرسٹ سیمسٹر لیکچر نوٹس نوٹس فور دا ایئر فورتھ ایئر فرض مثال نوٹس پہ لنک پہ سے گر جمع اور اگر نروس تمہیں فائل اس کے دغا میں اٹچ کو اور سینڈ میں کلک اس تا سو خصے ہو گوری زخ پل جی میل خلاص ہوں دل تمہتو ہی فولڈر فائل سو شو سینڈ شو زسینڈ تزم ہو گرمی سو دنے ای میل ما سینڈ کری یو دو درے نو ځکه کله جی میل تراشم درې دانی ایمیل ما ته راغلی نیو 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 ویلی کړی پکې زه دا اوس وګورې زما فرست سیمستر لیکچر نوټ د دې باندې زه کلیک کوم او تم شي دا موو ټو چی شي زه تم کابل یونیورسټي فورت کې فورت سوري فورت ایئر نه فرست ایئر کې زه دا غواړم فرست ایئر لیکچر نوټ کې فرست سیمستر ته انتقال وم صحیح شو نو دا لاړ فرسٹ سیمسٹر تاسو ګور فرسٹ سیمسٹر ته کابل یونیورسٹی فور ایئرس لیکچر نوٹ کې فرسٹ ایئر لیکچر نوٹ کې او بیا فرسٹ سیمسٹر ته لاړ دا اوس ګور زما سیکنډ سیمسٹر لیکچر نوٹ دی دا بیا سلیک کو موو لاړ ما تم چې دا سیکنډ سیمسٹر ته لګي که چیرې اشتباه شي بیرته انتقال اول شي او دا چې ګورې دا زما د سلورم کال اول سیمسٹر دلته زلان دی لاندې راځم سو ګورې دلته راغلم لاندې اخیری ته اوس وګورئ سلورم ایئر فور دی پکې او دلته دا فرسٹ سیمسٹر په دې مې کلیک کړم دا دلته راغی نو اوس که آینده کې مانه څوک بختنو کې چې ته ماته د سلورم کال د اول سیمسٹر دغه نوټونه ټول ماته راکړه نو ته راځي مستقیم دلته په دې باندې کلیک کړه ورونه دغه دا فایل په دې باندې کلیک کړه دا ورته ډاونلوډ کړه چې ډاونلوډ ټیک دې باندې کلیک کړه ډاونلوډ کیږي او یا ورته په ایمیل دا ایمیل مکمل هم فارورډ کول شي دي نوټه او صحیح شو دلته راځه فارورډ کړه او یا ورته وایي چې دا فلش ترک په فلش کې ته زدر کوم ډاونلوډ چیرې کوم په فلش کې ورته ورکی اور اور دا موږ سره د لیبل څخه په منظم او صحیح شکل باندې استفاده کول لیبل ډیره مهم موضوع ده په دې باندې زیات پریکټس وکي او کوشش وکړي چې دا ویډیو د خپل دوستانو سره هم شریک کړي ترڅو هغه هم وشي کولای د دې مهم موضوع څخه استفاده وکړي انورم په الله سپارم خو په